ننګرهار کې امنیتي ځواکونو څلور تنه د ناقانونه وسلو سره یو ځای نیولې دي. د یاد ولایت د امنیت قومندانۍ وایان په دې تړاو خپره کړې ویډیوي کلیپ کې ویلي، د ننګرهار امنیت قومندانۍ د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې مدیریت منصوبینو د مومندارۍ ولسوالۍ اړوند 1009 سیمه کې یو لړ عملیات ترسره کړي دي چې څلور تنه یې د ناقانونه وسلو او یو اندازه نشهیي توکو سره یو ځای نیولې دي. د ننګرهار ولایت امنیت قومندانۍ د تروریزم پر وړاندې د مبارزې مدیریت منصوبینو د ننګرهار ولایت محمد علي ولسوالۍ په بیلابیلو سیمو کې یو لړ عملیات ترسره کړي دي چې د عملیاتو په نتیجه کې څلور تنه د څه اندازه وسلو او مهماتو سره یو ځای نیولي دي. د نیول شوو کسانو سره درې میله کلاشینکوب، یو میل کرابین، دوه میله ټیټي توپنچې، درې سوه اویا پیره د کلاشینکوب مرمۍ، درې سوه د پیکا مرمۍ، پنځلس پیره د ټیټي توپنچې مرمۍ، همدارنګه څاندازه نور مهمات نیولې دي. عبدالبصیر زابلی زیاتوي، د ننګرهار امنیت قومندانۍ د نشهیي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت منصوبینو یو تن د 19 کیلو شیشې سره یو ځای نیولی دی چې یاد تن دغه نشهیي توکي د هلمند ولایت څخه ننګرهار ته لیږدول، چې نیول شوی کس تر پوښتنو لاندې دی او وروسته به یې رسمن عدلي او قضایي ارګانونو ته ور وپیژني. د ننګرهار ولایت امنیت قومندانۍ منصوبینو یو تن د نشهیي توکو سره یو ځای نیولی دی. د ننګرهار ولایت امنیت قومندانۍ د نشهیي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت منصوبینو د جلال اباد ښار د عمومي امنیتي حوزې د درونټې په سیمه کې یو تن نیولې دي چې په یو موټر کې 19 کیلو شیشه ځای پر ځای کړې ول. غوښتلې څکاچاکې کې امنیتي منصوبینو نیولې دي. نیول شوی کس اوس فلحاله په یاد اداره کې تر پوښتنو او ګرویجونو لاندې دي چې وروسته به رسمن عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي. هغه ویډیو چې د ننګرهار امنیت قومندانۍ وایند له لورې خپره شوې، دواړو پیښو کې نیول شوو کسانو په خپلو جرمونو اعتراف کړی دی. د وایز الله د مومندارۍ ولسوالۍ د ارسلان خان زوی زموږ په کور باندې چاپه وه، دغه یو ټوپک موږ کرو دغه راوتی دی. بش د ولیزار خان زوی د مومندارۍ ولسوالۍ اوسېدونکی یم. دغه خام مواد چې دي مجاهدینو زموږ په کور کې نیولي دي. زه خان محمد د مومندارۍ ولسوالۍ د بلال زوی، دغه مجاهدین زمون په کور باندې چاپه واله پښلې او دغه اصلي لکه سرپور ټوپک او دغه دوه شلخې ته مې چې زمون په کور کې راوست. سې پلاری د هلمند ولایت هم د ګریش ولسوالۍ موټر یې کړی و دروانټې تراور سره د مچ شز ما په موټر کې په ګرس ولا. غوښتنې داري چې اسلامي امارت د هیواد کې د امنیت د لا ډاډمنتیا په موخه غیر مسؤولو کسانو څخه د وسلې ټولې کړي چې د اټکل له مخې دا اقدام کولی شي په ټولیزه توګه د امنیت د ټینګښت سبب وګرځي.